نن چی وکړو خوبونه امروز چیز میباشه که بدون از کود است. خب چی شده؟ شما دکان فلاشا دارید؟ یک 20 تا نفهمی داشتی؟ خب یک روز میه خرابی میکنه خلاص. خب نن ما چه کار کنیم؟ سویچ بورد چیش داری؟ سویچ داری؟ بطنه بورد تخته داری. یعنی سویچ بورد به خاطر مین فارم استفاده میشه. به شکل مین فارم. چی به شکل من استفاده میشه؟ مین فارم. صحیح. سویچ بورد از این برق ساکتن این سازی گرفته شده. و بورد هست اون چند ساکت می باشه دمی. صحیح. نو دا دیر مفید ده بغیر لدی چې تاسو دې ته کوډ وکړئ او په دې باندې به انشاءالله نن کار کوم. خو راځم اول به یو شی جوړ کړو. رول نمبر student name father name address banana student teacher ID teacher name father name subject address ये हम should teacher program ID program name this derivation ये हम should बनाए programs date for example expense by expense for description amount ये हम should बनाए expense سالور टेबल मौजूद रखा. خب از این ما میخوایم چی جور کنم؟ فارم جور کنم. صحیح است؟ سیف بنام اکسپنس اینجا میایم فارم دیزاین این دیزاین که نخلو کریت فارم ये हम बनाने प्रोग्राम हाँ वही क्लिक में इकोनॉम फॉर्म बनाने स्टूडेंट वही हम बनाने टीचर एक दो रिकॉर्ड दने सब में इकोनॉम की चीज़ हम ये खो फॉर्म में एक्सपेंस दहार दफ्तर कार में जो खर्च में शमा बखातिर एक्सपेंस एक सम टेबल जोड़ कर में خب بطور مثال 1/1/2014 एक्सपेंस बाय खालिद एक्सपेंस फॉर ऑफिस چی آورده؟ چیر آورده. چند روپه بود؟ یکم. مثال باز هم به این تاریخ بخاطر کمال بخاطر آفیس چی آورده؟ LCD آورده. 3/2/2014 جواد بخاطر آفیس چی آورده؟ for example
پرینتر آورده این که قیمتش هست. خب آل سویچ بورد شما از کدام جا آورده میتونی؟ صحیح است؟ اینجا سویچ بورد شما ندارید. شما میتونید در فایل بیایید چی بیایید؟ اینجا چی نوشته است؟ مختلف چی است؟ دیتا شیت و مختلف. خب ما میایم در کستومایز ریبن. اینجا چی نوشته است؟ پاپولر کماندز. ما میخوایم که آل کماندز. اینجا سویچ بورد اس میزنی اس خب اس سویچ بورد منیجر یہ را اد میکنم. خب این کدام باشه؟ خب خیر برای از یک نو تاب میگیرم. در نو تاب یہ را انتخاب میکنم. آرت سویچ بورد آمد. تاب نم چیو باش کامپیوتر مخصوص شد. خب اینجا آمد بنای چی؟ نیو تاب. وقتی که شما کلیک میکنی سویچ بورد منیجر اینجا کلیک میکنی یس میکنی. مین سویچ بورد است. چی را؟ مین سویچ بورد معلوم میگورم. برق از کدام جای آمده؟ مین بورد چی را؟ مین زای. شما میخوایی امی مین سویچ بورد دمی ما میخوایم که ساکت ها جور کنم. یا تخته در اثر. این مین سویچ بورد مانا چی است؟ تخته. بدی که روان چی جور کنم؟ سویچون جور کنم. دمی چی میکنم؟ ادیت میکنم. خب شما در چی ادیت میکنید؟ در مین سویچ بورد. اینجا آیتمز آن سویچ بورد. آیتمز یعنی بٹن نپدی که جور نیو تکست نام ازی بٹن چی باشه که شما دمی سویچ بورد جور میکنید. صحیح است؟ نام ازی باشه که اوپن اکسپنس فارم. خب کدام کماند کار میکنی؟ اوپن فارم کار میکنم. اوپن فارم این چی است؟ ادیت مود. کدام فارم وات شوا؟ اکسپنس. اوکی یه بٹن پدی که جور شد. باز میں نیو نامش چی باشه؟ اوپن پروگرامز فارمز مثلا نمو فارم. کلیک اوپن فارم این ادیت مود. کول است اد مود موقع ادیت مود. کدام فارم؟ پروگرام. اوکی یک دیگه جور میکنم. اوپن student forum. اینجا ما میم open forum in edit mode. کدام فارم؟ student. new open teacher form. click edit mode. کات مود کفشر که ادیشن کولشی کات کولشی teacher. اوکی close. ایرا ما close میکنم. اینجا اتومات اگه شما میبینید ایره که دبل کلیک میکنم خود را غلی کنید را اکسپنس خلاصی آر زیاد که کلیک میکنی برش ما چی میشه؟ باز میشه. خب پدی که نور خصوصیات هم دی دا سویچ بورد کوشش بکنی که با هر چی خود یک بورد جور کنی. بطور مثال برای فارمز برای فارم ها علیده یک تخته باشه، برای ریپورتس علیده باشه، برای کویری خیلی مردم واز نمی کنه. خب مثال بتن گفتم این به خاطر چی شد؟ نه این خب مین فارم شد. اینجا شما چی واز کرده میتونی؟ فارمز. ما میم دمی بعد تغییر میکنم. کلیک دمی تغییر میکنم. ببینی ادیت صحیح است؟ نامش تغییر میکنم که فارمز سنه میگو فارمز بورد یعنی دمی چی کار میشه؟ خب علی نامی ازی چی شد؟ فارم بورد. علی ما میم یک بورد دیگه جور میکنم. بخاطر چی؟ بخاطر ریپورت. چی لپاره؟
ریپورت لپاره مگر یک دو ریپورت شما باید جور کنی به خاطر چی که بفهمی صحیح است. ریپورت تعالی شما نخواندی کلیک میکنم از اکسپنس یک ریپورت جور میکنم اینه یک ریپورت جور شد ببینید اکسپنس و یک ریپورت هم از پروگرام جور میکنم اینه ریپورت جور شد. خب الان دمی سویچ بورد ما باز تغییر میارم خوبش ببینید یک سویچ بورد خواست یک سویچ بورد دیگه جور میکنم به خاطر چی ریپورتس اینه نیو نام بدی ریپورتس بورد. خب الان شما دمی تغییر میکنی و چیش که تغییر کو بدی که میگه واسه چی جوړو بټن نه جوړو این edit new چی open expense report پیشتر شما اینجا چی انتخاب میکردی open form حالا اینجا چی هست open report کدام report expense این طور نشه که اونجا نام expense هست اینجا دیگه report بکن اوکی یک دیگه جور میکنم new خب new switchboard کمان نام میتونم که open programs report and open report کدام report programs اوکی close مگر باز هم وقتی که رواز میکنی امی میایه چرا که دیفالت هست این فارم هست خالی ما میخوام که چطور ما میتونیم که در بورد ریپورت بریم څنګه کولای شو چې وته لاړ شو دلته خو صرف اماغه مخکنی چیز کلیک میکنی روات میکنی صحیح است. خب ما میایم بعد دمی تغییر میکنم خوبش ببینیم یک نو بورد جور میکنم چی جور میکنم با این نام میتونم که مین بورد دمی مین بورد دو بٹن باشه یک بٹن با فارم می روی با ریپورت فارم می روی سوری با بورد فارم می روی یا با بورد ریپورت می روی اوکی حالا دمی تغییر می کنم edit new view forms چی ببینی حالا اینجا امی کماند صحیح است go to switchboard کدام switchboard forms اوکی یک دیگه جور میکنم view reports go to switchboard در کدام switchboard reports اوکی خویی باید چی شود default main باشه default یعنی اول باید ای بیایه صحیح است این هم یک default کنم حالا وقتی که ما با ای کلیک میکنم حالا اینجا کلیک میکنی reports forms این فارم وارد کرده میتونی خب پسم باید بیایه یک بٹن دیگه باید باشه که چی شود خب پوی خدا دا چاسی بس زانم باید غلی نیولی دمی ما کلیک میکنم ببینید the forms boards این edit میکنم new اینجا go to switchboard کدام switchboard main تدی بیتر ارسی اوکی close دمی reports board هم میایم edit new go to bck back switchboard کدام switchboard main board اوکی close اینه دیگه ریپورت واز میکنم کلیک اینه ای ریپورت واز کرد پرینت کردی خلاص بک میایم فارمز کدام فارم student فارم اینه باز بک میایم مشکل و کاسانو چی؟ نبيك فما خبرتك انا خالته وطواسي سويتش بورد طلعت كم سويتش بورد طلعت عالمية سويتش بورد نمور لك سنجي لديجنا دلتا كليك دي فارم سويتش بورد تجي كنا بورد نمغا غلطة طلعت دي بطلعت مين سويتش بورد خلاص نمدا انا كليك ان جواز ميكونم باز يمين إذا أستاذ مو ديزاين شو ديزاين سرك ديزاين دي خو خير فوق ديزاين سنجي سكوا राइट क्लिक
خود دغه لپاره دي کنه کوډ څه کوي نه تر شو خلاص صحیح ده فارمټ ته راځم دا ډیزاین صحیح دا دې په دې تمراسا یو شا رقم ډیزاین کړو ډیزاین متوقع کلوز کلیک کوم فوټو یو ریپورټ سره کوم ډیزاین تاسو خو کولای شئ نو ډیزاین کوم کولای شئ نور خاصه جوړول څه دې ته نو کولای ډیزاین تر کولای شئ خلاص په دې کوم مشکل سوال یک چی دیگه هم ضرورت دارم بटन کلیک میکنم then او بटन the main board ضرورت دارم in edit new click to exit شما چی انتخاب میکنید exit application okay close and نه کوड سکن علی میم اینجا رایت کلیک میکنم در دیزاین میم این را چطور میکنم خو آدر ای باید پاپ باشه ای باید سنتر باشه این نباشه این نباشه کلوز بटन نباشه این هم نباشه این هم نباشه نور بل هم نباشه دا تر دې ریپور راځي کنه څومره چې تاسو فارمونه حساب کتاب خلاص دلته خپل لوګو مرته ورکړئ یو لوګو تراوړئ خپل لوګو سره رائټ کلیک ډیزاین ته راځو دا دې په همدې ځای باندې فایل آپشن کرنٹ ډیټابیس هر وخت کې ډیټابیس واچ کنم باید کدام فارم باید بیاید سویچ بورد باید بیاید صحیح شولا این باز برتن نشان میتونم که چیکسم قلت میشه که دمی کس کار نمیکنه کلوز my document برتن آمد شما دیگه میتونید فارم رو ببینید اکسپنس فارم واز شد مگر نشان نمیده ولی څومره چې کار کوي مشکل تر مخ کېږي کلوز نشي هغه دې باندې مخ باید راسي خلاص نو دا چې دا پاپ اپ د هر فارم باید دې شي پاپ اپ د کم فارم چې تاسو یوز کړی وي کدام فارم پاپ اپ منو کی است باشه او د اول نشان میده صحیح است علی شما که او فارم واد کردی اکسپنس واز شد مگر دا پشت ازی مخت که میخوای که نه او هم باید روبرو اینجا بیه شما باید پاپ اپ ازور هم باید چی کنی یس یعنی پس می اگزیت ببینید then a forum expense host right click the property name yes هو كان مهمة خبر ده
شو یه بار کلوز میکنم مین باک مین reports expense report report شماست control plus p اینو پرنت کردم میتونی تمام خلاص کلوز بکنی وای هم go to bed وای هم چی هست چی نفهمیدی خب یعنی کود که نباشه و باز مزه میتونه تو کوم جی پوسی کوم جی پوسی دا تکرار کړه سم تکرار کړه چې استاد چې لکه فکر وکړه که استاد یې بسم الله دې مکمله نه کړله بسم الله دې مکمله نه کړله بسم الله الرحمن الرحیم دا دلته سامان یو بورډ واغسته باپور کې موږ هر چې لپاره مثال یو تخته هر چې په کوم مثال ساکټ یو شی لري مثال د بټن کو فارم د بیل مثال ریپورت مثال هر چې جوړ وړي هغه د بیل هغه جوړول د پاکمنځ کې بیا فارمونه کومه کوي چې د خپل فارم خلاص شما مکبر خوب تشریح زود زود کو پیش میری مال استاد بیا فاضی یک تخته از این سال می‌خوایم که پروگرام دیگر آواز کنیم با کتابتن استاد عزیز ان شاء الله که خوب بپاس بشی این دو چیزا که بود آسان هم بود و بسیار مهم است خب ولی کدام چیز که برتان میکنم این هم بر شما تکراری است خب چی است در اکسل 200 بار خواندم ای زیادم رفتم همین خوب بپاس پیش برو سابقه را زیاد چیکو بکش بخاطر شرطیه واسه بخاطر شرطیه شرط صحیح چې موږ شرط پر کوسه دې کومه سره کم شرط ورکه شرط هم صوره کم تي سره کم شرط مثلا شرط پر کې چې دا غځي کوسه مثلا دا کارو شي دیجی که چی بکنه استاد مستری یک منت مثال په ډول مثلا یو ساحه انتخاب کوي مثلا په دلته مثلا فکس او دا سل هغه وګړي هغه کې قبول کې نور قبول ها اخو ولیدیشن رول ده اخو رول ده چې قبول کې او قبول نکي ها یو نه یو یو دا شرط داره استاد انگلیسی شمانه موږ اوس سو په اکسل کې موږ سو شرط داره ویل کنه استاد د پر د شیټ کې سره یو شرط ورکې چې مثال دا ته موږ چې سلای جمع کوو یو شرط کوو یو بل څه کې موږ شروع کی استاد یو سرچ باندې مرکه بل استاد کله واړو یو کلام باندې سرچ کوو واړو کله سل چې راځه سلري هغه د په نخښه کې یعنی سم سپیسیفیک هغه مونږ وایي چې کنډیشن فارمیټینګ کنډیشن د شرط کنډیشن معنا د شرط او فارمیټینگ معنا رنگ ای جایی برای ما هایلایت کو نشانی کو با شرطی کی صحیح است یک شرط دادن به خاطر چی یک جای هایلایت یا نشانی کردن کی نه مثال roll number, school name, father name, English, Delhi, Pashto, Nes, total marks, obtain marks, percentage, DMC. DMC کلیک میکنم انتخاب شد با multiple items
خب اینجا میایم در توتال مارکس. وقتی که به توتال مارک اثر رسید چند باید باشه؟ یا نمیم اینجا میایم در دیفالت ولی نمیشته میکنیم. دیفالت ولی باید چند باشه؟ خب میایم obtain marks. وقتی که با obtain marks کرسر رسید چطور کنیم؟ obtain marks dot value equal to English dot value जमा पश्तो dot value जमा Dari dot value जमा maths dot value. सही सुना? و the percentage at all is equal to obtain mark dot value तकसीम 4 चंद फीसद नाकाम است 70% नाकाम است شما اول باید بیا اینجا the option customize اینجا all command بگیری conditional C دا conditional ایره اد میکنم ده چی اد میکنم دمی اینجا اد میکنم ایره انتخاب کردم اینجا من conditional formatting new role field value is that سیده که چیرتا less than or equal to او یا اگر 70 باشه از 70 کم باشه بیکگراند رنگش سرخ مین ناکام اوکی اپلای اوکی نداخل مهمه خبر است کریم خان جواد جسیم پرسنتیج شده شپږ ناکام اکرام سلیم پرسنتیج شده و شپږ ناکام سرخ مین ناکام و جگه کې است پوه شوه خو صحیح ډېر مهم یک مهم که بسیار زیاد مهم ببینید A B C D E F G H I J K L M N O P V خلاص وظیفات هم از این مختلف است پکتیا هلمند کابل نهار تخار پروان هلمند کابل لغمان شخصا ده شريك ولا طويل خير أنا قدر شريك کدام نفر است که او از پکتیا است مثال بیگو که مثال یا بونس هم بیگو تلیگو یا مثال کوم ریپورت راغلی دا یا چیکینگ دی پاره یا سروی دی پاره خو
خو د پکتیا ولایت چې کوم کسان دي هغه باید څنګه شي هغه شي نو د دې خاطر لپاره موږ دلته راځو create from multiple items نو تاسو به چیرته کلیک کوئ دلته به کلیک کوئ main the new tab condition formatting rule equal to چا سره مساوي پکتیا سره مساوي همین تنها فونت رنگش چی شوه سرخ شوه و فونتش بولد هم شوه و فونتش دیگه اندر بس صحیح ده خلاص اوکی اپلای اوکی نو تاسو ته اوس لوریانه د اخري چې مثلا چه؟ دا مسخه سوال دی هر ولایت رنګ بیل بیل جوړ کړو خو موږ په ایکسل او دې مابین کې فرق چې هغه ته موږ ملټیپل کنډیشن ورکولی شو یعنې یو هغه باندې زیات شرطونه ورکړو او دلته فکر نه کوم موږ ګورم ښه خبر ده ښه سوال ده خو زه فکر نه کوم بیا هم شته دا د یو بل شی ورکړو مثال که چېرته ایکول ټو مثال نو دې ته مثال دا رنګ ورکړه خلاص اوکې نه څو شرط ورکولی شي لکه په یو کالم څو شرط ورکولی شي داسې نشي ورکولی شي مثال که نیم یې دی او هغه یې دی بیا دغسې هلته شرط ګوره د ده خبره هغه ده که نه ځکه موږ هلته په جاب کالم باندې درېدلي وو په راونس باندې موږ شرط ورکوو دا ډېره مهمه هغه ده ګوره ښه ګوره دا د ریپورټ لپاره وقتی که ما ریپورت جور میکنم اگر در هر ماه فیصدی ما مثال فیصدی عاید از 30% کم بود او باید رنگ سرخ باشه یعنی که تاوان شده اگر بالا باشه شنده دیگری مختلف بپوش شده کم سوال اسپیشلی دا پو نمبر باندې موږ اجازه ورکړل شو صحیح کدام نفر است که مثال کمپانی بونس میده کدام نفر که معاشش از 5000 کم است برای نشان میده نشانیش کو که برای رو بونس بدم نو تاسو کولای شئ کنډیشن ورکړئ کوم څه ورخونه لري بس نه ښه سبب یې چې بیا نه موجود